الحمد لله الذي لا شريك له لا شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على من أرسل بالبراهين والبينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جس دور پہ نازاں تھی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے. اوروں کو جگانا یاد رہا خود ہوش میں آنا بھول گئے. منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھا سینے میں. جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے. اذان تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کی فضا میں انور، مگر جس ضرب سے دل ہل جاتے تھے وہ ضرب لگانا بھول گئے. انتہائی قابل عزت، قابل احترام، ذی قدر علماء کرام، او د بشام د دے علاقے میرے، او د گرد و نواح نہ راغلی زما عزت مندو مشرانو کشرانو زوانانو، السلام علیکم. تاسے بدے مختصر وقت کے دڑیر لری لری نا دے زیتا حاضر شوئے. یقیناً دا ستاسو د دین سرا او د توحید او د سنت سرا مین دا مین پدی دنیا کے ڈیر قسم مین دا دا د چا مینا سره دا داغ د جن شب و روز نشیب و فراز تگو دو منڈے ترڑے سے او زنی داسی پا توحید او پا سنت مین دی نو دا آغی حل زلی او دا آغی منڈ ترڑے او دا آغی ششونا دا اللہ دا دین دا پار دی.
او بیا د پارا الله د پارا چکم مینا دا دا مینا دا مینا مطلوب دا دا مینا مقصود مینا کار دا هم پا آخرت پا کار دا زوانانو لگا توجه غواړم پا دی مینا سمیلاوی گی دا اللہ نبی ہوئی من احب للہ وابغض للہ وآطا للہ ومنع للہ فقد استكمل الايمان من احب لله چاچ مينوم د الله د پار اوکړه وا ابغض لله ابغض دشمنيوم د الله د پار اوکړلا وا او کمال ورکو مال خرج کو دا اللہ دا پارا ومنع للہ او کمال دا خرج کولو نمنکو دا چانے رکاو کنون دا اللہ دا پارا نو چاچی دا سلور کار اکڑا میرے والو پیغمبر ہوئی فقد استکمل الی نو دا ایمان مکمل کو سبحان اللہ پیسے نہ لگی نو وہ سبحان اللہ تس پس سپیکر کے نا داغو آواز پکے روکشی کا نا جو خود ہی تو ویل گواڑا مار ماتا پتا تا سستڑی خوش پگ میشت کی چ ہارا روز لگاتار دا روز دو دو بیان کوم لیا بلا ناگا اس دا شاپور نرالم بیگا شاپور تا دا بی بیور دیر بالا نراغلیم خست یقینو کئی دا کم موضوع میں چی دے زرط راغے ام پا دقی مینی پسی پرائیو ام دقی مینی راغیستیو او پا مینہ کی بیا تکلیف ام برداشت کی گی پوشوئی پا مینہ کی بیا ازمائشو نا ام خلق برداشت کی نو تاسی تا ام سلور کارو کئی ایمان با ام مکمل شی دویم نام اللہ نبی وی سباتن یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ وقسم خلق دی چی اللہ بد قیامت پر از غیلا دا عرش سورے ورکی دا سیشی سورے دا عرش دلان دی پس سوری کی بے راج مکی دا باغ روزی یوم لا ظل الا ظلہ چه بدغ روزی دا اللہ دا عرش دا سوری نیلا وابا بل سوری نہیں بدغ عرش دا سوری دا لاندی و قسم خلق بناسی سو قسم اللہ دی منگ پاغی کشمار کی اللہ دی آغا شمار کی چه سو کوئی آمین عرض میں کہو باغی کی یو دے امام عادل منصف بادشاہ چ اللہ ورلہ اختیار ور کرے دے اللہ ورلہ طاقت ور کرے دے اللہ ورلہ پاور ور کرے دے خود دے طاقت نے استعمال ای دے دخپل طاقت نا غلط فائدہ نو ناخلی دے انصاف گئی دا بادشاہ با دا عرش دا سوری لاندی زارشم دا امام عادل تذکرہ رالا زڑک میں عادل اعظم فاروق اعظم راغے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سے عادل بلا سو کو دا سے بہادر و شجاع بلا سو کو دا سے عادل دے چوئی کد دریائے فرات و دجلہ پغاڑ باندے ابا سین والا سنگ چ دا سین روان دے وچ ددی سین پغاڑا یو ککرے دسپی بچے د لوگ مری نز دا خطر کم چ دا قیامت پر از بے مان تپوس کی گی دادا گئے پزڑ کے دا عدل اگا
اهمیتو اغه پسړه کې د انصاف یو اهمیتو کمزه بداس خلیفہ میلاو شی سوک با دا عمر پا نقش قدم روان شی کم عمر آغا عمر چی پا 22 لاکھ مربع میل باندے دے اسلام پرچم لے راو کڑے دے او سنگا حال کے دے اللہ اکبر دے او سپر پاور نمائندر آ روان دے مدینے تا تپوس کی اینا امیر المومنین اے مسلمانانو ستا سے بادشاہ ستا سے خلیفہ ستا سے حاکم کم زیدے نو سو کوئی رو راخوا بناسی سو کوئی التو بناسی دیوی دا سجیبہ ونی خلق نی زتا پوست بادشاہ کو ما او دیوی آخوا بی دی خوا بی یو زی تلار یو کس ور توی آغا باغ کے دے ورش آغا باغ کے دے زلک سات مخ کے رالم با دے باغ کے ہو دے پزڑکی تصور کئی چرتا خیستا باغ چمن بوی پاغی کے بعد سروس پینو زر و تخت لگی دلے وی دے با پا صوفا ناس وی پا تخت تاج بے پا سر وی نوکران با مخ کی روس توی اگر چی باغ تا لار بیا راو تو باغنا وچی اید اللہ بندگانو زستا سنا دا امیر المومنین تا پوسکو دا فاروق اعظم تا پوسکو او تا سے کلمات آغا عام خلق ہے معمولی خلق ہے یو کس ورت رو را مازغ مخرابا خود دق زمانگا امیر المومنین دے باغ کے نور سوک نشتے ویچی لار گوری امیر المومنین نم پا غرمو دے نم پا سوری باندے دے نیم بدن پنور دے نیم پسوری دے سر دلان دے پیزار یہ خیرے اللہ اکبر سر دلان دے پیزار یہ خیرے او پا دے تندی باندے نرے نرے خوالا راغلی دعود دے دے والار دے دور تچی آوازو کو پا خپل انداز راویخ کو چکل عمر دا سسترگی کو لاو کے نو اللہ ورلہ روب دم رو ور کڑے دے چغد سپر پاور اغا نمائندہ اغا چی عمر دی سترگو تدا سے او قتل او رپید او دلاس نے تور ارتاو شو او رپید دلاس نے تور ارتاو شو چی دا یوازی پا وصلی جنگ نکی دوی که دن دوم دا سے یو پاور دے چی خالی دا سے در تا او گوریم پا بلدی آرائی اللہ اکبر نو سوئی داغا داغا تبصیرہ در تا خیمہ وی چی عمرہ نور خو نہ پوئیگم خدا ویم چی عدلتا فامنتا ونمتا عدلتا فامنتا ونمتا زما تجزیہ خدا دا چی عدلتا عدل دے قائم کو نو فامنتا امن پیدا شو نو چی امن پیدا شو نو ایک آواز دبائی اسلاق مربع میل زان لہو دے واقعے سبحان اللہ او چی عدل نہیں نو امن نرازی چی امن نہیں خوب نہ بیا چرتوی بیا خوبی بیا دکان تا تل اسٹالی اولا گئی اب بیا علم دا شپی خوب نو ورزی چی سار با ماتی ہو کنا دکان ما بی روغی ہو کبا لوٹ شوی امام عادل امام عادل آغا امام عادل دا مدینے پا گلے کیلی یادے گش کئی دا شپی ایک آوازے گش کئی یو کور نا دا معشومانو دا جڑا آواز را روان دے د یو کورنا د دې دور د پورا دنیا د حاکمانو زلت د یتیمانو د عاجزانو د فقیرانو د مظلومانو د لکاو مظلومانو د چغو او آهو فریاد رسی اوه دا غیب خوزیگی دا غیب سپروا دا دا غی مثال خواگا دے بادشاہ لوری خلکوی دا خلک دا لوگی مری ولی دا لوگی مری بسکٹ و پراتھی ولی دا خوری چی دا لوگی مری خو بسکٹ دی خو خوری پراتھی مراتھی دی خوری اگر سا خبر دی دا غریب دا دردنا نو عرض چی آواز دا جڑا واوری فوراً دروازے تلال واوری دا دندے واوری دا مہرے زوانانو دا دی علاقے خلکو
چکلے ورتا دروازہ اٹھ کھولے او زنان رالا وی خورے دا معشومان ولی جاڑی ستا کور کی دا جڑا آواز را روان دے اغوی اید اللہ بندہ دا لوگی نا جاڑی نا ہر دی دا سور زنا عمر وی چی بچی دی لوگی نا جاڑی نو دا پوری تاپ نغری باندے سشے باندے کڑے دے چولا کے اور بل دے کٹوئے پہ باندے دا نو سشے خور لپخائی لی جائے اغوی اید اللہ بندہ ایس نشتہ دے کٹوئی کے انڈائی کی دا میں صرف اوبا باندی کڑی دی دا غی غلولو دا پارا چی دی او دا شیو ایم سی شی پخی گی چی پوخ شو تاسل بیدر کم چی عمر دا جملی واو رے دے یو دم دا سے وی ارید او را پید سوئی او دا زنانا ور تو سا جملہ کئی دا جملہ دا زنانا وی وی واو را اللہ بیننا و بین عمرا اللہ بیننا و بین عمرا اللہ بزماو دا عمر ترمین فیصلہ پا قیامت کوی وہ غیت پتہ نیشتے چھے عمر امدہ اولاد لے خوی بھائی سوک سڑے دے دشپی گردی جان لپا لارا کے عمر ورتا ہوئی وہ اے زنانا اے خوری عمر غریب تصفت دغا جس خبر دے سال حالنا بڑے غصہ شوا ویتولا امرنا ویغفلو اننا سنگ بادشاہ حاکم دے چہ زمنگا واکو اختیار اغستے دے او زمنگا خیال نساتی سنگ حاکم دے چہ بادشاہی کی او زمنگ تپوس نکے عمر وی کی نظر آزم با رووتو پمنڈا را روان شو بیت المال دروازے کولا اکڑا خادم نمی دے اسلم اسلم را پاس ہو ویالا سشتے سو وازگا مازگا پا خواب غوڑی دا غسیو کنا وازگا را واغستا نوری دا سی سیزونا دا خوراک را واغستا را روان شو پیٹے تیارو چی دا سی پورتکو خادم چوکا توی امیر المومنین دے وی دا تسی چل کے مال زیو چتوم اغوی نا مالا بے راکا ہے خادم وی مالا عمر غصش وی اسلما ننت زمان بوجو چتا ہے انہوں دا قیامت پا میدان بے اونچت کی علت بے ام زمان بوجو چت کی جو اسلم شاتشو پیٹے رواغیس اسلم خادم ور پسیدے وی ویچے روان شم امیر المومنین اغا کور تو رسید ام آغا چولی دلان دے اور تیزئی کٹوئی تا غواز دماز دا غرزولا او نوری سا خوراک سیزونا دا سی سا حلوانو ما سی او شیره تیار اکڑا اسلموی ما پا گناگار استرگو قتل جمیر المومنین ورطا پوکی نو لگے دی گیری ندا سی پورتا وزی او دسترگو نئی اوخ کی روانی دی کل کل اخپل دی گیری تداسی اونی وی وی چی نند دی اور دا لگے برداش کا اسی نچ سبا دا جہنم لگی کی بیا پروتے نند دا برداش کا چی دا آغا لگی نزان بچ کے اللہ اکبر دا آغا درد دل ساتی دا دا آغا رعایا دا قوم سرا محبت ساتی چی دا سے حاکمی بیا با ولی عدل نہیں بیا با ولی انصاف نہیں بیا با ولی خوشحالی نوی وی چھے تیار اکڑا بچی لٹول راویستا وی امیر المومنین پخپل لی گیا دا غول پخلی کے ورکی سبحان اللہ اللہ وی ناس تے شپدا چھے دا غیر طول بچی باندھے خوراکو خوراو وی بیا راغے لگور تلری دا سی ڈڑاو لکی ناس ورتا چھے کی ناس زیم زونا وی ادرے گا تردی پوری ناس دے چی بچی پلبو شو مال شو دے روغنی را روان شو اغا زنانا را پاسے دا وی چی اے فرشتہ صفت انسانا انت اولا
انت احق بهذا الامر من امير المؤمنين. اے دا اللہ بندہ زمن خلافت دا پارا ستا غند انسان پکار دے، زمن دا امارت دا پارا ستا غند انسان پکار دے، چی امیر المؤمنین تے نو مردان وی چی بوڑے اغزے ما، بلکی ورتوی اے بوڑے سبا چی کل دار الخلافت تلالے نو دا عمر پخوا کے بدا عجزم ناسی دے والتے ہی نہیں. اللہ اکبر. چکل را روان شو اسلم وی ما ورتوی امیر المومنین تو بیادا ناس والی وی دیر سات تا دی بچو تو والی کات دا سے دیر پا مینو تا امیر المومنین وی اسلم ما دا بچی پا جڑالی دلیو زما زړه دا نه گوارا کولا چې زه اسې لاړ شم تر سو پورې مې چې په خندا نه وی لیدلی. سبحان اللہ. امامن عادلن عادل بادشاہ لب اللہ دا عرش دلان دے زیور کئی دا آغا سوری لان دے. اللہ اکبر. ما آغا خبر چھے کول آغا دیر تفصیلی شو زمان سرا وقت دیر کم دے نو پاغی کی چھے مقصودی خبر ہے ودا دا او خاص کر زوان تا دا پارے امہ امزا پری دا لگ تفصیل تا زم تنگ خونے ناجی رشتہ ہوئے خوشحال ہے لاس پور تا کئی ز شکر دے. ہاں توجہ درنا واڑ یو پاغی کیا غزوان دے شاب نشا فی عبادت اللہ اغزوان دے چلا بولد عرش سور ورکی چاغ پل زوانی دا اللہ پہ عبادت کی صرف کی. سبحان اللہ. گور زدر لسم رخواری کو ماں او تاسو دومره تسلی نه راکوي چې در زه پوه شم چې زما په دې خبره پوهېږي زما د تسلی دپاره. اوس چې دا که چېرته بله جلسه وي نو بیا به زنده آباد او مرد آباد وو. نو ما دپاره دغه مه وایي، په هغې خو مرې ستړي شي څوک نه نه وایي، او د الله نوم اخیستو کې بیا تاسو خفه کېږئ. خیر لږه توجه کا هغه ځوان چې هغه خپله ځواني د الله په عبادت کې تیره کی. نو زوان واورا ستاد زوانی یو یو لمحہ چی دا، ستاد زوانی یو یو سیکنڈ چی دے، ستاد زوانی یو یو سات یو یو روز چی دا. دا دمر قیمتی دا چی دا کائنات بادشاہانو سرم دا دی قیمت نشت دے. ستاد زوانی دا یو یو لمحی قیمت چی دے نو دا دا اللہ سر دے. چا سر دے؟ اللہ. دا دی قیمت اللہ سر دے، دا دی قدر اللہ تا معلوم دے. دا چر زائن کے زوانی دی پا یا شو کیوں نہ لگائے. او زوان شاعر خوزک ہوئی کنا وی در جوانی توبہ کردن، در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری، در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری، وقت پیری گرگ ظالم میں شور پرہیزگار. پزوانے کی توبہ کول چی دے داد نبیانو شیوا دا. آپ بوڑھا والی کی خوبیا ظالم شرم خوز مرے ام دیر متقی و پرہیزگار شی، چھے ٹول عمر پایا شے کی تیر شی چھے بیا لاسون رپی گی پنڈے رپی گی نو بیا دے سشی بیا پریزگار شی پیر سیب شو. نو دا کمال ندے یوازے دا بودھا اگا پخپل زیدے اگا چر تا خپنی شی سپینگیری، خو چونکہ دے زوانانو تا زکا زیادہ توجہ دا چھے دا اصل سرمایہ دا دا دائی تا مخی تا میدان دے کار کول دی دیلا. نو چی بوڑا شی او سڑے او بیا استرگی لیدن نکی وگونے او ریدن نکی لاسی آغسی نیول نکی ملائک گشی دا سے نو کدے بیا ہوئی او ز گناہ نکوم زکا چی بس گناہ خشے ندے نو کتو تووی چی بابا کتو ای کئی نو کولے شی ای کولے نشی نو پستر گلند را پاسی ہوئی چی نا ز غیر محرم تن گورم دیر لوی گناہ دا نزبو تو ہے مچی دا زما دا چشمی واخ لو گو رخو بیایم نہیں نی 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 کمال دان دے کمال دا دے چی تا تا تمام سہولیات میسر دی. او پخوا خو یو دورو چی چا با گناہ کونو دا گناہ دا پارا با تا زی نمیلاوید
گرزید با گرزید با چی گناه او کم خود چی کم زی او کم نو اوز خو حالا دا سی راغلی چی گناه راغل دا راغل نو جیب ترا رسیدل لی دا سیداو کنه دا تر جیب پوری را رسیدل لی تلو پسی نو واری نو چی دا هر سی او زوان دیل لطا ورکی او بیانی پا دین و لگئی خپل زوانی اللہ تا پسی جو لگئی نو دا دی زوان مرتبہ دا عرش سوری دے او یو انعام یو تا یو قسم خلق آغا دی چاگتا یو کستا مال والا حسب نسب والا بد کردار زنانا اور تا دا بد دعوت ور کئی او دے وی چنا انی اخاف اللہ زد چا نیرے گما زد اللہ نیرے گم دغا ٹکراو کی دل بد عرش سور ور کئی او یو آغا کستے چی دا اللہ دا رضا دا پارا مال خرچ کئی نو چی پخیلا سی ور کئی نو گست پت پتن لگی چپتا او کا چپلا سے ورکی نو خیت پتن لگی پدا سے پٹائے زکا چپ دے محتاجو کے دا سے عزت دار خلقی چ ضرورت مند ڈیر زیاتی خواغی عزت دم ردے چاہ چاہتا لاس نہ وڑی لاس نہ چاہتا اگدئی نو تا چی چاہتا پتہ نہیں دش پہ پتیارا کے ورشے چی اگر تام نہ پی جانی چی دا سوک را گلے ہو او زما ضرورت پورا کو لار نو دا سی چی مال خرچہ کئے نو بیا دا دو بدلہ چی دے دا عرش سورے دے او اگر مقصودی جملہ چی وا یو قسم خلق آغا دے رجولانے تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرقا اغد کسان چ اغد اللہ دا پار مین کوی او پدغ مین راج مکیگی او پدغ مین جدا کیگی نو ددے بدلا دا عرش سورے دے سبحان اللہ تا سنن پکم مین راغلی اس پیسو چا کر دے کا ہاں سفن خون تقسیمی گی نا اے سم نشتا اے سم نشتے دا ٹول دا دین پا مینہ را جمعے دا اللہ دا پارا را غلیے ما سر سدی چیزا با تاسو لدر کم خو ما سرا دا اللہ پیغام دے تاسو پا غی میان یے اغی دا پارا ناسے دا دیر وقت نا ناسے او پا دے زائی کے نوز دعا کم چا اللہ رب العالمین دے ستاسو دا مینہ دا توحید او دا سنت سرا پا دے جہان امستا سے پکار کی پا آغا جہان امستا سے پکار کی دے ملک پا طول و عرض کے یو جماعت تے چگی تو ویلے کی جماعت شاعت و توحید و سنت دا دا دے وقت کی دا عجزان و آغا ڈالا دا چے بے سلالچا بے لوس دا اللہ دا کتاب خدمت کے لگیا دی بوڑاگانی لگیا دی زوانانی لگیا دی مشرانی لگیا دی او خاص کر زیم پدی خلق سیزن راضی راضی کا نہ راضی جی نو زمن پدی توحیدیانو باندے چی سیزن راضی نو دا قرآن سیزن راضی سبحان اللہ دا سشی اگر دریم دو میشتی دی شابان رمضان پٹھان اور پنج پیریانا سبحان اللہ پوش ہوئے نو بس دے دو میشت کی بیا دئی ناستی سپینگیری بوڑا گان چی پینزم منٹ دا سی نشکی ناستے خود قرآن دا اجاز دے چی سہر وہ بجے قرآن تا کینی مسبخین شی مسبخین کینی مازیگر شی او دا شپی تکراری دا چغار پا دی پورا ملک کے دا قرآن او دا سنت دی خلق و راپور تا کڑے دے نو ما توئے دا قرآن پا دی عظیم تحریک کے مرست با کوئے کا نکوئے انشاءاللہ اللہ تکبیر نعرے تکبیر اشار کی پہچان ان قرآن او دغا دغا چگا دا بس رونو دغا سوال لرا غلیم چراش قرآن سر خپل تعلق پیدا کئی پا ماں میں احسان دے پا زانو میں احسان دے زما شیخ یو جملہ ویل روجہ کے زیویم
ستړی ستړی دې اخیری ټایم کې وی وی مونږ خو نور څه نه وی خو دا خبره درته کوم زمونږ مثال دا هغه واوره خرڅولو والے دی چې واوره خرڅوله ګرمي وا او سبې وی خلقو په ځان باندې رحم کوي واوره یو سې یخي وبوس کوي بس ځان باندې رحم کوي مونږ نه یخي وبوس واوره یو سې یخي وبوس کوي په ځان باندې رحم کوي چا نوړل نور تیز دے چی مازیگر شو اغا واورا زایا کی دا نو چی ستڑے شو نو پا خیر کیوی که پزان ترس نکوی وی پا ما باندے رحمو کئی خدا واورا یو سے نو زیم راشی پزان رحمو کئی زمنگ سر قرآن دے منگ سر توحید اغا پیغام دے منگ سر سنت مصطفیٰ دے راش پزان رحمو کہے دا قیمتی خزانہ یو سے او اخیر کے در تداویم کہ پزان نا پمنگ رحمو کہے خدا مشن قبول کہے زندگی باقی ملاقات باقی دے زیتا چکم خلق حاضر شوی دی سوالو کہ اللہ دے دا ہر چا جولے دا رحمتو نو ڈکی کی دے زی کے بڈیر خلق داسی داغی پزڑنوں کے با حاجتوں نہیں ضروریات بے سب پریشانی بے ستمناگانی بے منگ سوال کہ دا اللہ پا دربار کے چل اللہ دے دا ٹول و جائز حاجتوں سر تکی اللہ دے اولا غمونا پخادو بدل کی اللہ دے اولا تکلیفونا پراحتوں بدل کی اللہ دے اولا مشکلات پا آسانو بدل کی دے زی کے ملگری دا دوا درخواستو کو بخت امین سے والدہ بیمار ادا اللہ دے اللہ دا خپل خزانے را روغ صحت ورکی نور چکم کسان بیماران دی اہل ایمان پا کورونو کی پس پتالونو کی دی اللہ دے طول اللہ روحانی جسمانی دوڑا شفاگانی ورکی او دا سوالو کئی چ اللہ رب العالمین دے زمنگ دا دے خیستہ ملک پاکستان حفاظتو کی اللہ دے دا دا اندرونی دا بیرونی ہر قسم سازشن دا دے حفاظتو کی اللہ دے دے کے امن اور استحکام امرا ولی اللہ دے پاکستان لا دا قوت ور کی چہ دا دا عالم اسلام قیادتو کی دا دا علماء و دا دیندار و دا مدارس و مرکز دے پاکستان اللہ دے پا دینداران و باندے نور و آباد کی وصل اللہ تعالی علی نبی الکریم و علی آلہ و صلی